نن د حکومت د رسنیو په مرکز کې د عمومي کانکور د غوړه غډونوالو لپاره ستاین غونډه جوړه شوې وه په غونډه کې د آزموینې ملي ادارې مشور ویل نظام دی ټکې ته متوجې چې د خونزې او مدرسې ترمنځ وټن ختم شوی په خونزې او په هنتنونو کې د غیر اسلامي او غیر افغاني نظریو مخه نیول شوې او ټولز د كون کې او محصولین با په سالم اسلامي او افغاني فکر روزل کیږي ز د عمومي کانکور او دینی ازموینو ټولو بریالیو غډونوالو ته د مبارکۍ ترڅنګ داډ ورکوم چې نظام ستاسو ترشا ولاړ دی او دزدا کړو برخې ستاسو ته هر ډول فرصت برابروي او غوښتنه کوم چې تاسو هم باید خپل مسؤلیت درک کړئ او د ترلاسه شوی فرصت څخه د هيواد د آبادی او پرمختګ لپاره ښه ګډه پورته کړئ غونډه کې د غراز نه یم ملحق حقانی ویل د عمومي کانکور آزموینه د غوړه ګډونوالو ستاینه د دې څرګندونه کوي چې د اسلامي امارات مسولین علم ته څومره پاملرنه لري هغه زیاتکړه علم او پوها د یوې ټولنې د ټولو ستونزو د حل کیلې ده و بزرګان امارت اسلامي افغانستان برای تقدیر ازونا و برای دل تسلی و دلگرمی والدین از اونا و دوستان از اونا چنین یک محفل زیبا را ترتیب می دهد. این بدان معناست که امارت اسلامی افغانستان مسئله تعلیم را بسیار جدی می داند. تعلیم یکی از مسائل مهم و کلیدی برای حل تمام معزله های اجتماعی بوده او کومک میکنډ ته یوک جامعہ به بالندګی و بروش ورسد بلور ته بیا بریالي ځوانانو د کانکور تیرې شوه پروسه خورا شفافه یا دکړه او له حکومت څخه غوښتنه وکړه چې د سکل کانکور څخه د پاتې ځوانانو ته د هم د زده کړو لپاره زمينه برابره کړي مشرانو بیا په ځنګړی توګه د آزموینې ملي د ریښتګه او د معرف وزارتخه او د تحصیلات یالي وزارتخه ډیر زیاته مننه او زګه د پروسه ډیر زیاته شفافه و ترې منند یو سپاس فور اون از ادارې ملي امتحانات په خصوص از شیخ صاحب عبد الباقي حقاني و از مقمت معاونت تعلیمات اسلامي و از امريه دارالفاظالي مرکزي كامل او تمام کسان کومار سپورټ کردن تشکر بسیار زیات دا ریاست الوزاره دفتر لوی ریاست د بشری سرچینو رئیس مولوی محمد داوود حقانی وویل د هوا دوخمنانو زیاته هڅه وکړې چې د مدرسې او خونزې ترمن واټن ایجاد کړي خو د اسلامي امارت په حاکم دو سره د دوی دغه د سیسې سی شنڈي او وس محل د مدرسې او خونزې ترمن هیڅ ډول واټن شتون لري باور وکړي چې دا ډیر د خوشحالي او د افتخار زیدي چ نن مشتاس په یو داس مجلس کې یو ځسیو یو چې د مدرسه او د مکتب چې دا, دا په کلونو کلونو د دې د جلاوالي او د دې د محصلینو تر ما بیان یو غټ توفیر را وستلو تر ډیر زیات کار د بهرنیو کړیو للاس سو یو قول الله الحمد نن دا 15 کس د مدرسي پلوړو نمبرو کراغلي او 15 کس د مکتب پلوړو نمبرو کراغلي یو ځای سره ناس او چې چهرو ته وګره چرونو رانید الحمد الله مرتض تول بای ته الحمدوال دا د حمزایدی دا د اسلامي نظام برکت دی د پداسه حال کې د چې په سکل کانکور کې شاوخوا اصل زره کسانو غډون کھړې و چله ډلې ته باندې د ریشپې تزار کسان دولتي او خصوصي په هنتنونو به لا به له پهنځي او ته بریالي شوي دی